سکتن طلاب نم سلامونه ګرانو زده کوونکو په تیرې ویډیو کې موږ د روغتیا ساتنې لوست ولوستل چې په دې درس کې مو وویل چې موږ باید څه کارونه وکړو ترڅو روغتیا ته مو زیان و نه رسي. ګرانو زده کوونکو تاسو کولی شئ چې تیرې ویډیو وګورئ، خپلې پوښتنې وړاندیزونه په کومنټ کې مطرح کړئ. نن غواړو چې د هغه لوړ شخصیت، لیکوال، شاعر په اړه باندې خبرې وکړو چې پښتو ژبې او ادب ته یې ډېر زیات خدمتونه کړي دي. ګرانو زده کوونکو، موږ په هره ژبه کې لیکوالان او شاعران لرو چې دوی د ژبې د ساتنې لپاره، د ژبې د پایښت لپاره ډېر زیات کارونه کوي او هم داستانونه یا هم کیسې لیکي او هم شعرونه لیکي، هم همداسې راځي ځینې داسې کتابونه لیکي چې معلوماتي بڼه لري او د نورو لپاره ګټور تمامي. یو له هغو لوړو شخصیتونو څخه، نومیالیو څخه، ګل پاچا الفت دی چې 22 لوست کې به مو ګل پاچا الفت وپیژنو. دا چې ګل پاچا الفت څوک دی، د شعر نمونه یې څه ډول دی، یعنی څومره ښایسته شعرونه یې ویلي دي، هیوادپاله شعرونه یې ویلي دي او یا هم که بل ډول شعرونه یې ویلي دي، د دې لوست هغه محتوا به سمه ولولو، سمه به یې ولیکو او د ګل پاچا الفت پیژندګلوي باندې به ځانونه وپوهوو چې ګل پاچا الفت څومره یو لوړ شخصیت دی. تاسو که د کتاب 3/4 پاڼې ته ځیر سئ، په دې 3/4 پاڼه کې یو ښکلی انځور دی چې هماغه زموږ د هیواد نومیالی شخصیت ګل پاچا الفت انځور دی چې په دې کتاب کې راغلی دی. ګرانو زده کوونکو، دلته موږ ته دوه پوښتنې دي چې څوک به د پښتو ژبې د څو مشهورو شاعرانو نومونه واخلي. نو له هغې جملې څخه یو همدا ګل پاچا الفت دی، خوشحال خان خټک دی، همداسې عبدالرؤف بینوا دی او د دې تر څنګ ځینې نور لیکوالان دي چې د تاریخ او د نورو برخو کې یې کار کړی دی او یا هم زموږ نور استادان دي، فعلي استادان دي چې په شاعري او په نورو برخو کې لیکنې کوي او زموږ پښتو ادب بډایوي. او بله پوښتنه ده، وای څوک به ووایي چې پورتنی عکس د چا دی؟ نو معلومداره خبره ده، کله چې لوست د ګل پاچا الفت عکس یا انځور به هم حتما د همدې لوړ انسان ګل پاچا الفت وي. راځو یو ځای همدا د ګل پاچا الفت پیژندګلوي ولو، وروسته بیا راځو هغه مهم ټکي یې پر تخته باندې لیکو او پیژندګلوي باندې خبرې کوو، په شعر باندې هم خبرې کوو او که وخت پاتې سو کولی سو راسو په دې هم خبرې وکړو چې موږ خانه خالي یا تر ځایه که جملې هم جوړې کړو، پوښتنې جوړې کړو او هغې ته ځوابونه پیدا کړو. ګل پاچا الفت د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ په عزیز خان کڅ کې زیږیدلی و. الفت په خپلو لیکنو کې موږ ته بلنه راکوي چې علم او پوهه زده کړو او عمل پرې وکړو، لکه چې وایي بیا عمله پوهه د غلطي پوهې مثال لري او غلطه پوهه له انسان څخه شیطان جوړوي. همدارنګه خپل هیواد او خلک قربان دي ګرانو او ټول افغانان د دې هیواد بچیان بولي، لکه چې وایي دی و وطن اولاد یو، تیر لسره په هیواد یو، دا وطن دی پر مو ګران، دا وطن دی د افغان. ګرانو زده کوونکو، ګل پاچا الفت څومره یو ښایسته نظر لري. ګل پاچا الفت د لغمان ولایت اوسیدونکی دی، د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ، کیسمه تلفظ کمی انشاءالله، قرغیو د قرغیو د ولسوالۍ او د عزیز خان کت د کلی، عزیز خان کت د کلی چه شی ده؟ اوسیدونکی ده، یا هم په همدلته په عزیز خان کت کې زیږیدلی ده. او ګل پاچا الفت ټول خلک پوهی ترپلی، چیشته؟ پوهی ته رابلی او وایي سي تاسو باید پوهه زده کړئ، او وایي سي هغه څوک سي پوهه نه لري، علم نه لري، هغه دی و یا هم بې عمله پوهه، یعنی بدون له دې سي که موږ پوهه زده کړو، علم زده کړو او په هغې باندې عمل ونه کړو، نو د غلطې پوهې حیثیت لري. او کله سي موږ یوه
پوها غلطه لاسته راوړو نو موږ څخه شیطان جوړوي. او همداسې ټول هیواد یا هم هیوادوال ورباندې چی ورباندې ګران و، تل یې د هیوادوالو لپاره کارونه کړي دي او ټول افغانان یې د هیواد بچیان بول یا هم د هیواد بچیان ګڼلي دي. بچیان یعنی ګلپاچا الفت وایي سي ټول افغانان د هیواد بچیان دي. لکه دلته سي په خپل شعر کې وایي وای د یوه وطن اولاد یو، یعنی موږ ټول سي یو د یوه وطن اولاد یو، د بل وطن اولاد نه یو، ته له سره په هیواد یو. یعنی که اړتیا وسوه موږ له سره هم د دې هیواد لپاره تیر یو. دا وطن دی پر موږ ګران، یعنی دې وطن سره موږ مینه لرو، دا وطن په موږ ګران دی او دا وطن دی د افغان. یعنی دا وطن د چا ده؟ د افغانانو وطن ده. یعنی موږ په نورو هیوادونو کې د افغان په نامه باندې پیژني او موږ باید دغه د افغان هویت سم وساتو. په دې برخه کې مثلا ګلپاچا الفت ډېر زیات کتابونه هم لیکلی دي، له هغه جملې څخه غوره نثرونه دي او په هغه کې ډېر زیات ښایسته نثرونه، ښایسته کیسې راغلي دي. سي تاسو کولی سي لاسته یې راوړئ او ویلولئ. لغمان د افغانستان یو ښکلی ولایت دی. لغمان د افغانستان یو ښکلی ولایت دی. په دې شکل سره موږ کولی سو سي جمله ورته جوړه کړو. یا قرغی قرغی د لغمان د لغمان ولایت یوه ولسوالۍ ده. په دې شکل سره موږ کولی سو څه جوړ کړو؟ همدا جملې ورته جوړې کړو. یا مثلا وای عزیز خان کڅ ګلپاچا الفت ګلپاچا په عزیز خان کڅ کلی کې زیږیدلی دی. زیږیدلی دی. په دې شکل سره موږ کولی سو څه وکړو؟ جملې ورته جوړې کړو. یا پوه یا هم پوه وایو سي هر انسان د پوهې د لاسته راوړلو لپاره باید هڅه وکړي. په دې شکل سره کولی سو چې دې ته هم جمله جوړه کړو. یا ګران پر موږ خپل هیواد ګران دی. پر موږ خپل هیواد ګران دی. په دې شکل زموږ بچیان د راتلونکي زموږ بچیان د راتلونکي پادشاهان دي. په دې شکل سره ښایسته ښایسته جملې موږ دې کلمو ته هم جوړولی سو. نو ګرانو زده کوونکو، موږ ګلپاچا الفت ولوستل. ګلپاچا الفت د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ او د عزیز خان کڅ کې زیږیدلی و. سید همدې چې اوسیدونکی هم و، د خلک پوهې ته را دعوت کول یا یې را بلل دعوت ته وایي. دوی ګلپاچا الفت خلک پوهې ته هڅول تر څو پوهه زده کړي، ځکه سي ویلې وای هغه څوک سي غلطه پوهه زده کوي هغه ډېر یو غلط شخص یا هم غلط انسان ورڅخه جوړېږي. سي د هغې شیطان ته تشبیه کړی ده او پر موږ باندې، پر ګلپاچا الفت باندې او په ټولو افغانانو باندې دغه هیواد ګران دی. او ګلپاچا الفت د خپل ګران هیواد افغانستان بچیان ټول پوهې ته هڅولی دي تر څو دوی پوهه زده کړي او کار وکړي. په دې برخه کې یو شعر هم راوستی ده. دلته شعر نمونه هم موږ په خپل کتاب کې ولوستل.
هیله لرم ستاسو دغه درس زده کړی وي، ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو به ګل پاچا الفت لوست بیا هم ولولئ، ښه به یې زده کړئ. کله چې مو دا لوست ښه زده کړ بیا به راسئ د همدې لوړ شخصیت ګل پاچا الفت په اړه به نور معلومات هم لاسته راوړئ، هغه به په خپلو کتابچو کې ولیکئ. له همدې لوست نه به 15 کلمې پیدا کړئ او په خپلو کتابچو کې به یې په ښایسته جملو کې وکاروئ. کله چې دا کارونه مو وکړه بیا به راسئ، له همدې لوست نه به 4 تش ځایه سوالونه یا هم پوښتنې جوړې کړئ. سې په 4 شپیتمه پاڼه کې تاسو ته نمونه هم درکړ سوې ده، هغه به راته جوړه کړئ او موږ ته به یې په لاندینۍ ایمیل ادرس کې راولېږئ. د دې لپاره چې دغه ویډیوګانې لاسته راوړئ، چینل لایک او سبسکرایب کړئ او له موږ سره ملتیا وکړئ تر څو تاسو ته ښایسته ویډیوګانې چمتو کړو. د بریا په هیله مو ښه وخت.